علیکم زما خوګو مینوالو دوستانو نن ډېر خوب ماشوم را سره ناسته چې نوم یې محمد عباس حیرت او دا د کمنګل استاد د کورنۍ نه دی او مینګل استاد سرنګل استاد او هلته سره هم دلته ناست دی نو الطاف استاد او ماشاءالله ډېر خوب ماشوم دی ډېر نایس او ډېر ښکلی او ډېر ښایسته رباب مو کوي او ما نن وغوښتم ما چې دې سره داسې یو خوږ نغمه وکړم ورسره نو مینهوالو دا زه دا محمد عباس حیرت او دا تاسو واورئ انشاءالله خوښ به شي وسلام Thank you.